سلامونه او نیکی هیلې ګرانو کتونکو په خیر راغلی پښتو کوکینګ ته. نن به مونږه فطیرې ورقي ډوډۍ جوړو. نو که تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو د ډیره مزیدارې او خوندورې ډوډۍ چل به زده کړئ. د دې د جوړولو لپاره زموږ په کاریږي وچه خمیره، یوه وړه قاشوغه، لړمې اوبه، څلور پیالې سپین وړه یعنې میده وړه، یوه وړه قاشوغه مالګه، یوه پیاله پی یعنې ملک، دوه غټې قاشوغې تیل یعنې غوړي، او درې غټې قاشوغې کوچ یعنې بټر. په ټولو نه مخکې به لږې غوندګې تړمې اوبه ور واچو او هغه خمیره به ورته ور واچو، ښه به یې پکې ولړو او د 5 منټو دپاره به یې یو طرف ته کېږدو. 5 منټه پس به خمیره بیا دغسې ښکاري. بیا به په دغه خمیره کې دا 4 پیالې میده وړه یعنې سپین وړه ور واچو، د پاسه به پرې بیا دا یوه وړه قاشوغه مالګه ور واچو او دا یوه پیاله پی. دا به د یو بل سره لاول ښه میکس کړو. کله چې دا سم میکس شو نو که اوړه پکې صحیح نه و لامده شوي نو بیا به ورته اوبه ور واچو. نو په دې کې به یې نور میکس کړو. زمونږ لږې اوبه اوس نورې پکار دي. کله چې مو اوبه هر څه ور واچول نو دا خمیره چې داسې ښکاره شوه نو بیا به ورته دا تیل ور واچوو او دا به نور ښه واغږو. کله چې اوړه واغږل شو نو یو لاس به په غوړو باندې لږ لوند کړو او د پاسه به یې پرې ووهو او د 10 منټو دپاره به یې سره به یې پټ کړو او کښې به یې ږدو. اوون به ولګوو. دا خمیر به راواخلو او 4 پیډې به ترې جوړې کړو. زمونږ پیډې ورو ورو تیارېږي. دا یوه پیډه به راواخلو او ښه به یې اواره کړو. کله چې بیخي دا پیډه نری شوه او ښه پلنه شوه، د دې نه پس چې نور نه کېده نو بیا به پرې دا کوچ ووهو. کوچ زمونږ ډېر خوښېږي، مونږ پرې زیات والي. تاسو کولی شئ چې لږ کم پرې هم ووهئ. او بیا به یې داسې راقات کړو تر اخره پورې. کله چې داسې اوږده راقاته شي نو یو 2-3 واره به یې وټکوئ، لږه به اوږده شي او دا یو طرف نه به پرې دغسې ګوتې کېږدئ چې هوا که پکې بنده شوي چې هغه ترې وځي. او د منجلې په شاندې به یې داسې راتاوه کړئ.
زمونږ د چینل سبسکرایبول مه هېروئ. نو بیا به ترې دغسې یو پیړه جوړه شي، نو بیا به یې د ډوډۍ په مقدار اواره کړو. دا سوري به پکې ځکه وکئ چې دا ډوډۍ راونه پړسېږي، یعنې همداسې نری پاتې شي، او د پاسه به پې لږ پی ووهئ چې نور هم مزهداره او خونداره راشي. زمونږ اوون هم ورته بل طرف ته ګرمېږي، نو په هغه تود تنور یعنې اوون کې به دا ډوډۍ بیا کېږدو. کله چې دا ډوډۍ اوون ته ور واچوئ نو د 10 منټو دپاره به یې پرېږدئ. نو 10 منټو کې به دا ستاسو ډوډۍ بیا تیاره وي. ډېره مزهداره او خوندوره ډوډۍ جوړېږي. فطیر ورقي، زمونږ اوون تقریبا 250 سینټیګریډو کې و، نو دغسې په ډوډۍ پکې په 10 منټو کې تیاره شوه. دا دې تاسو ته ښکاري څنګه چې رنګ دی مزهدار، دغسې خوند هم دی. فطیر ورقي یعنې پاڼه پاڼه ډوډۍ، او تاسو ته ښکاري پاڼه پاڼه راغلی ده، ښه ښایسته مزهداره. نو ستاسو نه اجازت غواړو د الله په امان تر بلې ویډیو پورې.